آریانا تازه خبرونه. ننشبه ده نسرین شیرزاد بشیر سره. د بهرنیو ځواکونو پر وړاندې په افغانستان کې د ګواښونو د شتون په باب د امریکا ولسمشر باراک اوباما څرګندونې. د اصلاحات او ملکي خدمتونو پر کمیسیون د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو سختې نیوکې. او افغانستان ته د بې کیفیته تیلو د واردولو پر دوام د نورمال ستاندر ادارې اندېښنه. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون قدر منو لیدونکو سلام. نن یکشنبه د رمضان المریض کال د مرحوم څلیرویشتمه چې د 2019 کال د جنوري له 19 نیټې سره سمون خوري. تاسې څو کاله ژوند په هیله پام کړئ. د دې مهال بشپړو خبرونو ته د امریکا ولسمشر باراک اوباما وایي چې د راتلونکي کال تر پایه به په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو جنګي ماموریت پای ته ورسیږي. نوموړی وایي که څه هم امریکایي سرتیري په افغانستان کې ګڼې لاسته راوړنې لري، خو تر اوسه هم د دوی ماموریت له خطر سره مخ دی. اوباما زیاتوي په راتلونکي پسرلي کې به افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد بهیر پای ته ورسیږي او ټینګار کوي چې له افغان ځواکونو څخه به د دوی ملاتړ دوام وکړي. له واشنگتن څخه د افغان ولسمشر تر راستنېدو وروسته د امریکا ولسمشر باراک اوباما په افغانستان کې د دغه هیواد ماموریت ښه وباله. افغان ولسمشر په یو درې ورځني سفر امریکا ته تللی و ترڅو له افغانستان څخه د امریکا د ملاتړ په برخه کې ژمنې ترلاسه کړي. د امریکا ولسمشر په خپله اونیزه راډیویي وینا کې وویل چې اوسمهال افغان ځواکونو له ترهګرو سره د مقابلې توان پیدا کړی دی. The 33,000 additional forces that I ordered to Afghanistan. د دې سره امریکایي سرتیري زیات شوي او په ویاړ سره یې خپل ماموریت پای ته ورسوه او خپل کورونو ته راستانه شول. په دغه اونۍ کې موږ هوکړه وکړه چې افغان ځواکونه به په راتلونکي پسرلي کې د ټول افغانستان امنیتي مسؤلیتونه پر غاړه واخلي او زموږ ماموریت به له جنګي ډول څخه په مشورتي او ملاتړي ماموریت بدل شي. لکه څنګه چې اوس هم د پاکستان په خاوره کې د وسله والو طالبانو د پټنځایونو په باب یو لړ اندېښنې موجودې دي، خو د امریکا ولسمشر وایي چې القاعده او وسله والو طالبانو ماته خوړلې ده. نوموړي وایي چې په تیرو څلورو کلونو کې د امریکایي او نړیوالو ځواکونو له خوا القاعدې ته درانه زیانونه اوښتي او د وسله والو طالبانو ګڼ شمېر پټنځایونه له منځه تللي دي. زموږ په ماموریت کې اوس هم یو لړ ستونزې موجودې دي. کوم کار چې موږ کوو هغه به اسان نه وي. زموږ ځواکونه اوس هم له خطر سره مخامخ دی، خو موږ خپلې لارې ته دوام ورکوو او موخې ته به ځان رسوو. دا په داسې حال کې ده چې د ایساف ځواکونو هم په افغانستان کې د یو شمېر ګواښونو د شتون یادونه کوي. د ایساف ځواکونو قمانداني په تېره اونۍ کې اعلان کړی و چې اوس هم د افغانستان ولس ولسوالۍ د وسله والو طالبانو له ګواښ سره مخامخ دی. د مشرانو جرګې یو شمېر غړو د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو پر خپلواک کمیسیون سختې نیوکې وکړې چې د دوی په وینا چارې یې یو لړ نیمګړتیاوې لري. د مشرانو جرګې دغو غړو ویل چې د دې کمیسیون له لارې دولتي پوستونو ته وړ کسان لرنه مومي او د ملي شورا د ځینو غړو د لاسوهنو له امله کارپو او کاروړ کسانو ته نه سپارل کېږي. خو د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو د خپلواک کمیسیون رئیس د مشرانو جرګې په عمومي غونډه کې دا څرګندونې رد کړي او ویې ویل په اړونده اداره کې فساد نشته او د اصلاحاتو لړۍ رڼه ده. عزیز کریمي په دې اړه ریپورت لري. مشرانو جرګې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د خپلواک کمیسیون رئیس د یکشنبه په ورځ خپلې عمومي غونډې ته غوښتی و. د مشرانو جرګې یو شمېر غړو پر دې بنسټ له دې امله نیوکې وکړې چې د دوی په وینا چارې رڼې نه دي. د اداري فساد او د ملي شورا د ځینو غړو د لاسوهنو په پایله کې له دې لارې دولتي پوستونو ته ورتلونکي کسان واړه او په کار پوه نه دي. د مشرانو جرګې دې غړو وویل چې د پلازمېنې او ولایتونو په دولتي ادارو کې سمون نه دی راغلی. د کمیسیون چارې شفاف نه دي او خلک له ستونزو سره مخامخ دي او د بېکاري کچه ورځ تر بلې زیاتېږي. تیر واقعا به عنوان اصلاح کنین، افراد سالم روان کنین، یا واقعا رو فساد اداری بمانین که کل مردم برش واضح شد. او برادر گل، او اصلا اداری شما تورم چیز است، یک چیز اضافی است. وزارت کار امور اجتماعی چی کار میکنه؟ مداخلات بی حد و حصر سناتورا و وکیلا متاسفانه جلو همه کارهای اسرائیل گرفته، جلو فساد گرفته، جلو جلوگیری از فساد گرفته. خود اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي چې د تیر په پرتله د دوی چارې ښې شوې دي او د ملکي مامورینو لپاره د کار د برابرولو تر څنګ ډېرې اسانتیاوې ورته برابر شوې دي. احمد مشاهد په خپلې اړوندې ادارې کې د فساد شتون رد کړ او ویې ویل چې که څه هم د دوی چارې له یو لړ نیمګړتیاوو سره مخامخ دي، خو کارونه یې شفاف پرمخ ځي.
ما خدمت شما که میگیم که در پروسه اصلاحات فساد نیست، از این حمایت تمام برنامه ما مستند است. شما میدانیم که حیاتتان نمایندتان همیشه نظارت بکنه به این نمایندگی از مردم افغانستان و این خللی را و زمینه های از اشکار را در ببینند خود میشه که ما در خدمت باشیم. اگر ایانند ما متأثر باشیم از این مال فشار، بزرگترین مال فشار خود مجلسین از قیدوان یک رکنی کلانی دولت افغانستان، ولی هیچ وقت ما شخصا از فشار وکیل، سناتور، وزیر و هیچ کس متأثر نبودیم و نیستم و نخواهد بودیم. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو خپلواکي میسون وایي چې دا مهال 2-3 زره بستونه لري خو 2000 کسانو ورته د لار موندنې لپاره فورمې ترلاسه کړي دي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت له تکس فورس شرکت سره یو تړون لاسلیک کړ چې موخه یې د سوداګریزو کتارونو د امنیت ساتنې لپاره د معیاري خدمتونو وړاندې کول دي. د دې تړون ارزښت 8 میلیونه ډالرو ته رسیږي چې پر بنسټ به یې د تکس فورس شرکت د یوه کال لپاره د عامه محافظت معینیت افسرانو او سرتیرو ته د یوه کال لپاره زده کړې ورکوي. د کورنیو چارو وزارت د عامه محافظت معین جمیل جنبش وایي د دې تړون موخه دا ده څو د پولیسو د افسرانو او سرتیرو وړتیاوې لوړې شي. جنبش وویل د دې تړون بله موخه دا ده چې د خصوصي امنیتي شرکتونو فعالیتونه پای ته ورسول شي. امروز وقتی که ما همراه شما یعنی به حضور شما آمدیم و مردم خود آگاهی میتیم و ایست که ما فقط سوق اداره، مرکز سوق اداره را در کجا در محافظت عامه ما ایجاد کردیم که در ایجاد و تنظیم سوق اداره که می سوق اداره تمام قوتهای محافظت عامه را همکاری میکنه و راهنمایی میکنه. این به این معنا نیست که خود اینمی کمپانی که به نام تکس فورس است که همراه ما می قرار داده کرده که او گوه که شامل کمپانی باشه، شامل کمپانی نیست. شده میتونست که یک کسی دیگه باید کار بکنه، شده میتونست کس دیگه باید بکنه. د دولت ډیر کارکوونکي د ضوابطو پر ځای روابطو ته لومړیتوب ورکوي. د مشرانو جرګې پخواني رئیس صبغت الله مجددي د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې د مکافاتو او مجازاتو د سیستم او د یو منظم نظم د نشتون له امله افغانستان د نړۍ د فاسدو هیوادونو څخه شمیرل کیږي. نوموړی وایي تر څو چې په افغانستان کې شرعي حدود له ولسمشر څخه نیولې بیا د دولت پر عادي کارکوونکي پلی نه شي، تر هغې به فساد کم نه شي. بل خوا د یو شمېر امنیتي بنسټونو چارواکي په دغو پوست بنسټونو کې د اداري فساد پر وړاندې د جدي مبارزې خبر ورکوي او زیاتوي چې له 2014 کال وروسته به هیڅ امنیتي ګواښ یا اندېښنه موجوده نه وي. د اطلاعات او کلتور وزارت د یو شمیر دولتي او غیر دولتي بنسټونو د چارواکو په شتون کې یوه غونډه جوړه کړه ترڅو د هیواد د سیاسي حالاتو په باب ملي خبرې اترې وکړي. د مشرانو جرګې په خواني رئیس صبغت الله مجددي پر اوسني نظام سختې نیوکې وکړې او زیاته کړه چې اوسنی نظام د دې لامل شوی چې افغانستان د نړۍ د فاسدو هیوادونو څخه وشمیرل شي. چرا فساد دامن گرفت و زیاد شد؟ برای که در این حکومت و در این دولت مکافات و مجازات نیست. کسی ده که اینا بخواهند خاطرشان به او شاد باشه، همون شخص به یک چوکی مهم مقرر میکنن که اون لیاقت چوکی نداره، نه دانش چوکی داره. نوموړی وایي ډېر لږ داسې کسان په دولتي پوستونو کې کار کوي چې د خپل استعداد له مخې په دندو ګمارل شوي دي. کارهای نامناسبی میشود که در تاریخ افغانستان چی نداره؟ صورت نداره. اختطافا هست، تجاوز به ناموس مردم هست، دزدی و یست رشوتخوری هست. یک مجرمی واقعی را که به اثبات و سند برسه او را بگیرن، جزایی که خدا و رسول فرموده او بره نمیتن. له بلې خوا د دې غونډې یو شمېر نورو ګډونوالو هم په امنیتي بنسټونو کې د اداري فساد شتون یوه لویه ستونزه وبه، خو د امنیتي بنسټونو چارواکي بیا په دغو بنسټونو کې له فساد سره پر جدي مبارزې ټینګار کوي. ما در حداقل 2 سال گذشته بسیار تلاش کردیم تا فساد ریشه کن بسازیم و اتحاد کامل وجود داره تا فساد ریشه کن شوه و انشاءالله ما سر برنامه بسیار مشخص کار کردیم. اولا به طالبا و مخالفین مسلح با صراحت، با قوت، با شفافیت بگوید که
دیگه عقب بردن عقربه زمان کار آسانی نیست. په دغه ناسته کې د امنیتي بنسټونو چارواکو د ملي اردو او پولیسو د ظرفیتونو له لوړېدو خبر ورکړ. د دوی په وینا اوس مهال شاوخوا 1590 تنه په ملي اردو کې او 1550 نور د ملي پولیسو په لیکو کې شامل شوي او د هېواد امنیت ساتنه کوي.